د کابل نیوز روندونکو السلام علیکم نن خبرونه تا خره خلاص ټاکل شو چې د تاجکستان افغانستان او پاکستان ترمنځ د ترانزیت په برخه کې یو تړون لاسلیک شي د تړون نوم یې پټه ورکړی وو خو هند ته د ولسمشر اشرف غنی له سفر څخه وروسته دا موضوع هم مطرح شوه چې ولسمشر غوښتنه کړې ده یادونه کړې ده چې افغانستان دې د واګې بندر له لارې هند ته ځمکې له طریقه وصل شي اما دا غوښتنه د پاکستان لخوا رد شوې ده اجرایي رئیس ښاغلی عبدالله عبدالله هم له سینین سره په همدې تړاو مرکه کړې ده یادونه یې کړې وه چې پاکستان باید دغه اجازه ورکړي خو تر دې دمه پاکستانیو چارواکو دا موضوع رد کړې ده او ویلي دي چې هند کولی شي د کراچۍ بندر له لارې افغانستان ته خپل توکي صادر کړي یا هم د افغانستان څخه توکي وارد کړي دا چې پاکستان څه غواړي اصل کې څنګه کېدی شي افغانستان له هند سره ونښلول شي او په آزاد توګه صادرات واردات ولري او پر دې سربیره د سیمه ییزې همکارۍ تقویت لپاره څه کول پکار دي دا موضوعات همدا پوښتنې د خپلو درنو مېلمنو سره کوو موږ سره مېلمن دي ښاغلی ډاکټر بصیر رجبر د اقتصادي چارو کارپوه او ښاغلی عبدالصمد هوتک د سوداګرۍ وزارت مدیره پلاوي غړی بخیر راغلاست هوتک صاحب غواړم له تاسو څخه پیل کړم ولې پاکستان د افغانستان د غوښتنو ته منفي ځواب ورکړی دلیل څه د ساسو په نظر باندې بسم الله الرحمن الرحیم ډاکټر صاحب محترم په اجازه صافی صاحب تاسو په اجازه تاسو تخنیکی همکارانو په اجازه باندې زه په خپل نوبت سره دا وایم چې پاکستان صافی صاحب هیڅ وخت نه غواړي چې خپلې منافع په خطر کې واچوي څو باره په دغه کې مجلسونه ونیول شو منګا رئیس جمهور لاړه سفر یې وکړ پاکستان ته په دغه اټاف دغه کې پروګرام کې زه وایم چې ښه پروګرام دغه دی چې هندوستان پاکستان افغانستان او ایران دا څلور ملکونه تاجکستان دوی په دې کې باید متحد اوسي او دوی دغه پروګرام ته باید اخلاص ولري نه اوس پاکستان د دینه خارج چې اخلاص نه لري کنه ځکه دا موضوع مراد کړی او ویل دي چې هند د کراچۍ له بندر لارې یا افغانستان د کراچۍ بندر نه استفاده وکړي چې هند ته صادرات لري که واردات لري کراچۍ بندر څخه لاغ نه استفاده وکړي دغه د واګي بندر شته ویل کېږي لاند لار هم ده د ځمکې لارې هم ده او هغه توکي چې په هند کې دي هغه تر لاسه کولو لپاره هم کېدی شي ځکه چې سی او ټول هند نه به تیریږي بیا وزي سمندر ته بیا کراچۍ بندر ته راځي لاند د ځمکې لار نه داسې تیریدای شي یا اتر د پنامه کوم بندر چې هند پاکه دغه ندی خو واګی ته اوس ولې دغه نه منل کی ستونزه په چیرته د اساس په نظر باندې صفای صاحب ما مخکې درته ارزو کوم چې ستونزه پاکستان هغه خپل اساس او نقطو ته متوجه یو خدای د تجارت د لارې نه خپل نظامی قوتونو ته متوجه دی د تشویش لري چې په دغه ترانزیتي لاره کې به ماته نظامی مشکل پیدا شي ولې په کې دوی هندوستان او پاکستان په خپل مابین کې رقابت لري مشکلات شته بل خبره دا ده چې موږ د فارا دغه بندر د اسیا میانه د فارا د موږ د فارا ایران د فارا اته پاکستان د فارا هم خدای هغه خپل فرسان کولای شي چې دې ځینې وچت پاکستان لپاره چې خدای چې او بیا نه مغواړي دا سیاسي دلیل دي سیاسي دلیل مشکل پدې کې ده مامه کې تاسو ته وکاو چې یو ځل ته کوم چې موږ تاسو باس تجارتي دی په سیاست کې موږ بوتي نو خو بعضی وخت کې داسې ستونزې راشي چې سړی مجبور شي چې دا وایي دغه د افغانستان او پاکستان ته په یو ډول سره ته هند او پاکستان بیا د خواته د ایران او افغانستان هم داسې دی ایران او پاکستان د نورو هیوادونو په داسې کې معمولا د تجارت او سوداګري د سیاست تر اغیز لاندې ده نو پاکستان که خودسی یو مفکوره را منصر شویده او دا پاکستان چرواکی ویلیده شدی به اقتصادی لوبیتوبون تا دیر ارزخت ورکه و اقتصادی مسئله به دیر پام کنیسی فکر نکوی دا پاکستان لپاره با دا یو خزمی نمساعده شید چو دیو لوری لحن سر خبال اقیق کم ستونز شدی یا چه کمی کی او دا ستونز با پا اقتصاد هم آغیز نشده لوده لی ایچ کلا دا یو لاس نرتاس نخیجه وقتی چه دو لاسونه یو تبلا تماس پیدا کی بیا تاس کی پاکستان سره موږ د افغانستان چمبر په اصطلاح اوتاق تجارت درته وای موږ یو مشترک اوتاق تجارت دغه سره جوړ کړی زما د پاکستان د چمبر نه دا هیله ده
چې بزنس د لارې نه د بزنس کارو د فارا ملي تجارت د فارا دوی یو نیک قدم واخلي د افغانستان د چمبر سره دوی خپل مشکل حل کی چې دغه مسلې ته یو رڼایي واچي او د منګ د افغانستان د حکومت نه خصوصا د منګ د وزارت تجارت د وزیر صاحب نشنه وای راغلی د دنه زما درخواست دی چې د څومره زر کولای شي چې د مشورتي بورډ سره یو جلسه ونیسي او تاته تجارت سره یو جلسه ونیسي چې څومره کولای شي چې منګ دغه لارې لپاره ملي تجارت په دې کې داخل شي ملي تجارت په دې باندې مخلاصيږي ملي تجارت پويږي یعنی په نظامی بخش کې چې سره په یو دغه ملي تجارت موضوع ده خو سلاغ نه کیږي چې پاکستان راضي شي دغه بندر د افغانستان په واقع ورکه یا د افغانستان لارې کولای شي لاړ شي راشي د خوانم تو کیږي اخوانم راوي بیا کولای شي سوداګر کې نه سره په دې باندې وږي چې په کوم میکانیزم باندې څه ډول کوم اسانتیا ورته رامنځته شي اوس خو دوی لسره نه مني مشکل ده ما دا ویل کنه کچیرته وزیر صاحب دغه خلکو نظرونه واوري بیا دغه نظرونه د پاکستان سره شریکی کدی دوی خو وس د سې د نظر خو واضح ده کنه دوی نه منم دوی وای چې نه منم دا نظر خو واضح ده چې ټول سوداګر دا غواړي کنه غواړي چې واګي بندر استفاده وکړي غواړي غواړي افغان حکومت هم غواړي غواړي څو ځغی خواته ده دغه خو څونځه څنګه حل کیدی شي فکر کوي چې فشارونه پیراشي یا ورته مشابق ورکړ شي تشویقونه ورکړ شي فکر کوي تاثیر به ولید کنه زه فکر کوم چې کچیرته په واقعیت سره په پاکستان باندې فشار راشي په واقعیت سره نو پاکستان به دغه ته مجبور کی چې دا ومني فشار به څوک راوړي فشار دی ملل متحد راوړي په باندې فشار دی په باندې ناتو راوړي فشار دی په امریکا راوړي دغه امریکا څه ضرورت لري چې د افغانستان لپاره پاکستان باندې فشار یا ناتو څه ضرورت لري ګوره نن ستونزې په افغانستان کې راغلي ده ما د امریکای سره چې د ستراتیژیک سند امضا کړی دی تاسو د ستراتیژیک سند په تړاو وایئ چې د سند امضا کړی باید کار وکړي باید په دې کې د داخل شي خو پاکستان هم ستراتیژیک ملګری دی افغانستان او هم ملګری دی نو کې دې چې یو ملګری لپاره بل ملګری څوک خفه کی هغه ملګری چې کې دې ډیر اساس مرته اوسي او ګټ هم خطو غوښ کولای خوندې کی امکانات هم ډیر لري پیسې هم ډیر پوز هم کولري حتی په سیمه کې اسلامي ودونه کې دی اتومي قدرت په توګه مطرح وسی کولای شي خفه کی ما مخکې درته ویلي چې کچیرته په واقع سره څوک فشار پیراولي دا غنه دلیل نه دا فشار ونه راوي چې هغه آماده کی دی ته پاکستان نه غواړي پاکستان صافي سره پاکستان ځکه نه غواړي چې د پاکستان تجارتي او صادراتي منافع په دې کې په خطر کې ځکه کیږي چې د صادرات د دې لارې نه زیاته کیږي دای دا وایي چې هندستان د کراچۍ د لارې نه دغه اکمالات وکړي د انتقالات د دې لارې وکړي پاکستان ته ګټه ډیره ده اوس مهمه ده د خیر د پښتون ډاکټر صاحب سره مطرح کوم ډاکټر صاحب مهمه ده چې بندر د پاکستان ده د کراچۍ بندر کوس کې واګي بندر اوس کې کوم بل بندر اوسې البته تفاوت پدې کې چې دوبول لار راځي تو کې بندر کې تشیګه بیا برګر کېږي راول کېږي دی خواته دلته د زمکه لار راول کېږي د زمکه لارې دا لند لار هم بل شوې ده د کراچۍ بندر په تړاو باندې ځکه چې مثلا کوم غل هند سوداګری څوک راوړي یا غلجات راوړي نو د نږدې پراته دي لند تو کې د شي راوړي پاکستان سره پول لري راوړې کی دلیل څه دی چې دلته ګټه د پاکستان وړو کې یو ده تقریبا ظاهري ګټه د محصول څخه یا مالیه څخه تر لاسه کوي ولی نیمانی ولی ستونزه چیرته ده سیاسی مسائل دومره جوړ دي چې دته بیا هم هغه څه بس لیدل کنه نور مسائل دي د لوی خدای په نامه تاسو ته ګران معلومات ته تاسو او تاک صاحب ته او تاسو اوریدم کته احترامات تاسو هم دوه موضوع په سره بیل کو په دې موضوع کې سیاسی موضوع او اقتصادي موضوع صحیح د اقتصادي لحاظ پاکستان جز دغه منطقي ده چ مګم پکې واقع یو هندم پکې واقع ده دیم پکې واقع او څو مملکت نور دی مرکزی آسیا او چین ده هر څونه چې دا اړیکې دی دو د هندو دی منګو دی نور سره تقویہ سی سره پیوندونه عمیق تر سی امغه نه دی ټولو په ګټه ده او د په ګټه هم ده صحیح بل سیاسي موضوع ده په څنګه دی او د دغه بندرونو خاص موضوع به ویل وای سیاسي لحاظ ده په هیڅ صورت نه غواړي چې هند لدغه امتیازاتونه چې پاکستان کوي سیستماني سي استفاده کوي هم په جنوب آسیا کې په ټولو مملکتو کې تسلط لري نفوذ لري قوي پاکستان تجدید شوی دی جنوب آسیا کې جنوب آسیا کې قابل بیل دی په همدغه منطقه د آسیا کې حتی موږ ځان چې قلب د آسیا ګڼو یو افغانستان پاتې ده چې دای کوي سي په مختلفو وسایلو البته د خپل نفوذ غوښتي ابراز کوي هم پاکستان
هند ټول جنوب آسیا غرب د غرب د آسیا ټول هند پاتې ده هند ته غده پاکستان ته چینه دی پاتې په آسیا کې غیر افغانستان په آسیا کې منطقه کې داسې منطقه کې همدغه منطقه کې په مدي خو دا نو دلته د نه پری دی هند ته د همدې د لاسه وباسي د دې موږ خپل د اموالو د صادرات له هازه هم افغانستان کې تسلط لري نسبت ټول مملکتو ته نه دلته ساسو باور ده کدا غلا را پرانیستل شي بیا دلته د افغانستان بازار د هندي توکو په واک کې ولي او دا هغه څه دي چې پاکستان نو وړي ځکه د دې بازار باید دوی په کنټرول کې وي دوی په کنټرول کې او دوی توکي راشي داسې ممکن ټول توکي ونسي کوي تعویز کړي پاکستان مګر ډیر شیان د هند له دنه عام جنسیت له هازه به تر دي هم ممکن په قیمت کې رقابت وسرو کې البته یو بل څه بیا ویل دي ډاکټر صاحب چې هند کولی شي د کراچۍ له بندر نه استفاده وکړي حتی د نرخونو موضوع چې نرخ لوړیږي بیا دلته هندي توکي څوک نه اخلي کنه بل موضوع کې بالکل ما رسیده دا هند ته ډیر ارزانه تمامي کې نسبت د کراچۍ لار د به خپل با مال ټول په کشتۍ کې اول په موټر کې اوري بندر ته له بندر هغه په کشتۍ کې ورکی بیا کشتۍ هغه سولاره ته کې راسي کراچۍ ته کراچۍ کې بیا تخلیه شي دلته د پاکستان ډیر نور مؤسسات هم په کار لري هغه چې کشتۍ تخلیه کوي هغه چې په ګودامو کې دا ساتي هغه چې بیا بیرته راوړي دی هغه چې بیرته په موټر کې باري دا ټول یو عالم ګټل دي نه لاسته راوړي مګر ګوادر دا د بلو بخې ده واګه دی واګه بندر دې ته چې راځي خو کای اجازه ورکړي ما خپل موټر راځي کای پریدي لکه چې مونږه پریدو د پاکستان موټر چې لږه ناراضي له مرکزی آسیا نه ته مونږه تیږي خپل د موټر زی اما غدي هم خپل موټر کوي چې پاکستان ته ځو کنه سنت راځي دا یو مسول دی خپل هیڅ نه ستند مګر په بهري باندې کې د تدیر نورې ګټې هم ستاسو له بلې خوا هند هغه د قیمت ته مېږي د مزکل لري تاسو بلې دلی چې اوس چې هند مجبور شوی ده ډېر توجه یې چابهار باندې ته کړی ده کله یې خپل مال په کشتۍ کې باري د تبه ډېر ارزانه تمامېږي او به تکلیف او به ممانعت او به مشکلات پاکستان خاصه یو بل څه مطرح شوی دی ډاکټر صاحب ته د ولسمشر له قوله ویل شوی دی چې هند راکا تاجکستان واخله دا موضوع مطرح شوی دی نو فکر کوي چې مونږ کولای شو تاجکستان ته د پاکستانی توکو صادراتو لپاره د اجازه ورکول په مخه باندې البته د لدغه کار څخه د فشار په توګه پاکستان باندې استفاده وکړو چې کته مونږ هند نه پریدي مونږ ساس لري د سبانه راځي دا امکان لري یقینا یقینا زه بيخي په دې عقیده یم فعلا چې مونږ باید ډیر سعی وکړو چې دغه د مرکزی آسیا د جمهوریتونه او د پاکستان روابط ډیر قوي شي ډیر ښه شي د مناسبات تجارتي اوس د برق انتقالات شروع کیږي د کاسازری او دا چې ټاپي پروژه هم د ټاپي پروژه د لږې خوانه ده دا په مختلفو لارو پاکستان له موږ سره وصلي هغه هغه چې موږ اوس دوی ته احتیاجات لرو هغه دای موږ ته محتاج دي د برق د مال لارې لار د ترانزیت لارې کې په ما تیری دي د بیا ماته مشکلات نه خلقوله مګر چې ویلی سهند راکا ترانزیت خو تقریبا انداسه ده د پاکستان لري په اسانۍ سره کولای شي لاشي منځنۍ آسیا ته هیڅ مشکل مرته نشته ده ما ځین دین کې تر اخر بندر پورې زیږي نو مونږ دغه موقف کې یاست چې دا موضوع مطرح کو خبر پم دی کړه چې مونږ اوس په دې موقف کې نه یاست اول دې له هازه چې مونږ د ډیرو جهاتونو پاکستانی اموالو ته احتیاج یاست کومه دا شی په دوه در او د خپل صادرات په ما بند کی د مونږ خلکو ته ډیر مشکلات جوړي دا ساده وډه چې د جراوړم له بل ځای په مشکل جبران وایي سم چې په دې قیمته ز خلکو ته ارزق کله بل ځای راغلم هم کې دوره یا نور شي نه به غسی دا مشکلات مت خلقي کدي ما نور لارې جوړي سي مثلا د لاجورد لار جوړي سي څنګه چورتا ده د غلار چې دی وخان لارې چین سره جوړي دا مونږ ته چې سوز راولړي بیا په کوم اساس مونږ ویلې شو چې هند را کا تاجکستان واخله کوم دا خبر ته ما تاسو ارزق چې پاکستان اوس مونږ په ځان باندې یستو په اور ډول سره پاکستان پورته لري اسکه دا لار مو ده کدا دی غوي تو کې راځل ته کار سدي کومګ بل مثل عمل کو فکر نه کوي خپل بسونو سره مخ شو یا نه مونږ کولای شو دا توان لرو نور لار به هم لرو چې جابه هار دی دا توان مونږ لرو هم دا وسم په یو شرط چې د مونږ خلک هم له قرباني قبول کی بلی څنګه کدي اموال او قیمت لک جګزي په بازارو کې یا څو نو مشکلات پیدا کی دا د مونږ خلک د حوصله وکي ولی پاکستان د مونږ هغه ته دی ته هغه نه لري دون ضرورت نه لري کله موږ خلک لري ولی زه په دې عقیده یم چې ډیر ژر دغه نور پروژې چې
لاس کې دي جاسي پاکستان بل ډیر لار سره موږ سره داسې وابسته چې مجبور به سي چې موږ ته یعنی هغه مراتو کې چې موږ دې تکو دا د مجبوریت پاکستان باندې راتلونکی دی پاکستان نظر باندې هم دغه اول د برق استعمال د تیری د دې سبا ته د مال بند کې ځینې نمبر په بدو او دا کار به وشي بیا فکر کوي ولونسي دا د ته حياتي ده په وخت کې دا کار نشي کوي او نو ډیر مسایل دي چې د او اسه مې اوس تیر سمټ لیګي او تبات شه نو لیګي دا توسعه پیدا کوي ورس پورس د ته حياتي ارزش پیدا کوي دا او دا په دمغه خلق دي ته پاکستان متوجي شي دلته ډیر لوی موضوع بل دا د چې ک مثلا د چین سرمایه گذاری کوي اوس لوی په پاکستان کې شپږ سل ویک میلیارد په جمله کې دا یو خد دی هرم د چې ډیر لوی سرمایه گذاری د 3000 کیلومتر چې دی ګوادر بندر وسایل کاشکر سره دغه سرمایه گذاری غانې کوي پاکستان خود به خود دی منطقوي دی همبستګی ته غلاندې راځي نو په دې اساس په یلو شتیا سیمه سره بچنډې ته شي دا به پوښت مهاله کې مجبور کی لیو خانه اوس پاکستان هغه نور وسایل چې لري چې تروریستی اقدامات دي د هند مقابله کې دي موږ مقابله کې دي د منطقو د چین مقابله کې تا چین مقابله کې دا نه امن کول دي نور دي څه څه فکر کوم د چین ډېر لوی پروژه دلته د تر هغه اقتصادي ده ولې د پاکستان ځان سره وابسته کوي د دغه په زیربنا کې سرمایه گذاري کوي په زغال سنگ کې په برق کې د لارو کې په دو کې دا زیربنا ده دا چین ته انیت وایي نه ورکي مګر مګر پاکستان وابسته کوي د سره په وروه کې پاکستان مجبور ده چې دغه تروریستي آشیانې په خپل خاوري کې ایسته کړي د چین اصلي هدف زه فکر کوم په دې منطقه کې همدغه ده چې دې منطقه کې د اقتصاد لارې د سرمایه ګذاري لارې ده د اقتصادي پیوندو لارې دغه اقتصادي پیوندو باندې بیا هم غږیږو ډاکټر صاحب او تاسو بیا موضوع چې ډاکټر صاحب مطرح کړ هغه د خلکو قرباني وي او هغه هم د بلبس له عمل په پایله کې به دا قرباني خلک ورکړي فکر کوي چې اوس هغه وخت رسیدلی ده چې موږ د قرباني ته حاضر شو او افغان حکومت بالمثل عمل وکي د دې لپاره چې پاکستان باندې فشار راوړي بالکل افغانان دغه قرباني ته تیار دي چې دا قرباني ورکي خو موږ د خدای نه غواړو چې د ټول د مخ کې اول دغه د اټا دغه د وسپنې پاتلۍ کې خدای وکي چې دا وسغني لکه مخ کې ډاکټر سه ویلي چې د تاجکستان او د پاکستان د برق سیستم او د غاز او دغه مسلې او د ریل ګاډي پاتلۍ دا کدا وشي نو من کولای شو چې خپلې ستونزې په ډیر اسانه حل کوم یو بل موضوع موږ تل ورو کنه یو بل تړون دی پټه ده پاکستان افغانستان تاجکستان دا به ماغه اپټابل منځ د پټه به سره ورکیږي نو دلته کله افغانستان غوښتنه ونه منل چې دغه تړون لاسلیک بیا په څه معنی ده په دې معنی نه ده چې موږ په یو ورخیزه توګه پاکستان د اجازه ورکړي چې خپل توکي تاجکستان صادر کړي ولې موږ اخواته نشو کولای مخته یوسو دا دا ما په تیر باس کې ویل چې په اول قدم کې د پاکستان صادراتو د فاره کومنګ باندې ډیر ستوند راځي ډاکټر سیمه محترم ویل چې موږ به ډیر ستوند سره مخامخ شو البته خوراکي مواد وړوري جوړ دا بل شي کنه د دې سره کومنګ د دې سره مخامخ هم شو افغانان د لک تحمل وکي اوس یو بل موضوع دلته کنه د تحمل موضوع چې دوی نو موږ سوداګر هم باید پام وکړي مثلا کراچۍ بندر کې سوداګر ته ډیر ستونزې راوړلې صحیح ده اوس ډیر ستونزې دي ولې هغه څه چې اوس موږ قرباني په نامه یادو چې خلک د قرباني ورکې کتو کې قیمته کیږي ولې سوداګر اوس دغه کار نه کوي نور لار بدل لار نه ولې استفاده نه کوي ستونزې چیرته اساس په نظر باندې صافي سفیلان دغه منوي ستونزه چې موږ ته پیدا شو چې د افغان تقریبا 900 کانټینر زیاتو کم کراچۍ کې پراته دي او هغه زمکه ته کوشي وي دي او کارتن بيخي خلاصي وي دي یو کارتن دا ستونزه ده کنه ولې تاسو بل لر نه استفاده کوي دغه فیلان تاجرانو خپل مسیر بدل کړی دی په دغه باندې په بندر عباس باندې چې دلته مشکل پیدا شو خودي بشارګانه ما خپل مشکل چي دي چین چې اوس یو کټه کانټینر شپ شي میاش در براخلي اغه کانټینر چې شپ شي وي دي اغه یو میاش په بهر کې د شتر کراچۍ ته رسیدي 2023 چې کوزيږي میاش وي وته دوی نو د ستونزه دغه ځای کې چې اغه کانټینر خو وتل دا روس تکم بارګری چې شوی ده د افغانانو ایران ته کړی دي په بندر عباس کې کړی دي دغه مسلې ته کچیر ته ما دا درته چې کده پاکستان وایي چې هندستان دی د کراچۍ د لارې خپل توکي راوړي زوایم
نن د افغانستان توکي په کراچۍ کې دومره مشکلات سره مخامخ دي کله د هندستان توکي په کراچۍ راشي خو د نورم ستونزې زیاتېږي منګ تم زیاتېږي او د هندستان خو بيخي مطلق به زده وایم چې دا غبا وړي چې دوی غو مابه کې مشکلات دي نو حل را بسي ساسو پر نظر باندې څنګه کې دغه ستونزې پټ کې خو شي د افغانستان د زمکه لارې له هند سره ونکلي کوم حل را شته ساسو په ذهن د حل لار د ایران د لار نمنګ کول شو چې کبه وچ نه خونه شو کېده دغه لار باندې چې مشکل نه لري په پاکستان راځي کو راځي چې مخکې ډاکټر صاحب ورته اشاره درته شي دغه لوی پروژې کامل شي بیا کې دی شي دا کار وشي بالکل ساسو باور دا شي مونږ دغه پروژو لار نه شو کولای پاکستان راځي کو څنګه نه شو راځي کولای هغه پاکستان هغه پروژو ته آماده نه ده پاکستان نه ټاپي ته آماده ده پاکستان لمرني مقدماتي کارونه شي ودی کاسا زر ته آماده ده لمرني کارونه شي ودی تر ډیره یو څه مخته هم تر دي تر نو هم پدې تر ولمرني تر نو لاس شي ودی پر دې سربېره د پټاته غوښتنه د پاکستان و یم دا غ درې څه دي چې موږ د فتنه په وکیل نور موارد هم شته دي کومګه د تاجکستان پرته منځنۍ اسیا نور هیوادونو چې افغانستان سره ګډه پوله لري هغه مراوخلو نور موارد هم شته دي نو فکر نه کوي چې دغه لکتر لګ د دفتن لپاره لږ دریو موارد موږ استفاده کولای شو کنه موږ لا هم دا توان نه لرو کدا موږ له خاورتیر هم شي ک پاکستان موږ سره و هم نختی او په اقتصادي برخه کې بیا هم موږ دا توان لرو شي فشار پیراو ک افغانستان حکومت ونه کوي چې فشار راوړي تاجر مجبور کیږي چې د تورخان کې ستونزه پیدا کی د پاکستان صادرات ته ولی مجبور نه تاجر کو نشي کولای ستونزه پیدا کی کنه د پاکستان صادرات ته بیا د غو واردات ته ځکه د تاجر کار نه دی او اگر کار نه دی که ستونزه راولړي حکومت پیرا ورړي او د منطق په اساس پیرا ورړي دا کار به حکومت وکړي د متقابل عمل ما درته ویل چې حکومت په هغه وخت کې کوي چې د تاجر چیغه ووځي تاجران به لاریونو کې په تورخان کې دلته به د پاکستان متوجي شي دغه صادرات به ودرېږي افغانستان به متوجي شي بل اخره پس دغه نو دوی په دې باندې خبره وکړي لږ زور به وخري کدي دغه شي ته آماده شي چې دا کار وکړي کنه آماده کیږي نو موږ مجبورې چې ذاتی پښتوني باندې برازیل نو موږ به بدیل بندر ځان ته پیدا کوو په هغه به کار کوو ډیره مننه ډاکټر صاحب څه فکر کوي ستونزه به حل شي ژر تر ژره یا موږ به بیا هم د غوړ مختار کوم چې موږ به وښو کولای پاکستان باندې فشارونه وارد کو کنه ژر تر ژره خو مشکل سره پدې کې وروکه تایید کیدا چې ژر تر ژره کېدې چې موږ دا خر حتمی کیدون کېده د موږ دولت به دا سایه وکړي چې هغه الټرناتیو وریانتونه چې موجود دي د موږ واردات او صادراتو ته په هغه کې لګا جلا وکړي مثلا د لاجواد لارې ته ټول آماده دي دوی واده کړی چې سږ کال دغه مقدماتي کار به شروع کوي چې بعد په جلی سره شروع شي منابع د مالي هم تیار دي او هغه درې سوه کیلومترې د اوسپنې پټلۍ چې د ترکمنستان وسلي تاجکستان سره د موږ له خاورې نه د اقینی له بندر نه راځي له شیرخان بندر نه تاجکستان ته ځي دا موږ ته ډېر هغه او دغه د واخان لارې ته چې چین آماده ده چې هغه وخت کار شروع کړي منتها تاسو ولیدل څه دي او دا اوس په دې باندې نظرونه موجود دي ډېر څه پته ورته په بدخشان کې ده په نور شمال کې ده په دې کې لوی د پاکستان لاس ده چې دغه د واخان لار جوړ نه شي چې دغه بندر مسیر جوړ نه شي دا ځایونه نه خېل لږ سره نو تاسو باور ده کومه په بدیل لار باندې فکر وکړو او کار په زر تر زر شو کو بیا کې دی چې پاکستان ته د فشار په توګه هم وسې ځکه چې کا صادرات اخوان راکمیږي هغه هم ځان ویني zarar ویني او دا کېدی شي وی هڅه سیالي ته کوم څه مطرح یقینا موږ باید غته توجه وکړو دا چابار بندر ته توجه وکړو دغه لار نه او غیر لغه نه دغه غسه تاسو اشاره وکړو ته د پتا هغه قرارداد زه په هیڅ صورت هغه نه یم چې دا بدون لهند امضا سي دا پاکستان خو حاضر ده چې موږ ته اجازه ورکړي ترانزیت هند ته اوس هم اجازه راکړي مګر هند ته اجازه نه ورکړي چې دوی خواته بیرته توکي بیت وایي چې دوی خواته موږ د هند توکي راوړي خپل هندستان راوړي دا قرارداد هغه وخت تکمیلیږي چې په دې کې هند شامل وي کنه افغانستان ته دا ګټه نه لري دا قرارداد دا قرارداد کاملا د پاکستان په ګټه ده موږ فقط یو ترانزیت هغه محصول شی اخلو او زه نه پوهېږم چې هغه به څونه دي ارزښت ولري هغه شی ده نور دا کاملا د پاکستان په ګټه ده د افغانستان په ګټه په هغه وخت کې کېږي چې هند هم پکې داخل شي صحیح او بل دا ډیرلند کوي مې مې تاسو ډیرلند وایم دا ورسې خبره مې مې وایي ورسې خبره مې پدې کې دغه واڅې د منګ دولت په ټولو کې په دغه ټولو مذاکرات نور کې موافقات ترسیک په ډیر مسله کې
مگر په عملی غکی منګ خپل جهت عملی کو او غوی نه پاکستان خو نه عملی کی او دا مهمه ده چې باید هغوی باندې شرم چې دیمګ سره قرارداد کړی ده او تکسه به دي شاهدی اما خپل قرارداد نه عملی کی په دې کې به دیمګ دوات په خاخ کی ده چې هغه شی چې منلی دی موسی مګر دغه د کراچۍ د بندر کې چې اوس هو تکسه به ویل چې په صلح او کنټینر موږ پراته دي دا هر وری څه وزیر څه غته غوړي ده نور هغه قرارداد نه کړی دا په ورځ کې دوه نن کنټینر د بارای لغزه ولې خبر نه کی ډیر مننه ډاکټر صاحب خیر او تاسو هم ډیر مننه درنو کوم تاسو هم ډیر مننه ستړي د معلومات سره وي تر بیا کې شي.